سلامونه ګرانو زده کوونکو، ستړي مشي وخت سات په خیر. هله د ټول خیاستي ګرانو زده کوونکو، په تیر درسونو کې په مختلفو موضوعاتو غږېدلی یو. د نن درس موضوع مو د تحقیقي خبریالي. نن په تحقیقي خبریالي باندې غږېږو. تحقیقي یا پلټونکي خبریالي چې په ژورنالیزم کې ډېره مهمه ده او ډېره یوه اساسي دنده پر مخ باندې وړي. د ژورنالیزم تر ټولو مهمه برخه تحقیقي خبریالي، تر ټولو یا ډېره مهمه برخه، تر ډېره چې دغه برخه دا په ژورنالیزم کې مهمه ده او ژورنالستان په دغه برخه باندې بچی وکړي، تمرکز وکړي. لکه څرنګه چې ما دلته لیکلي دي، دا خبریالي چې دا د بې عدالتۍ او فساد غلا ورته پیښو مخه نیسي. څنګه مخه نیسي؟ لکه څنګه چې د دې نوم څخه ښکاري، تحقیقي خبریالي دي کې به تحقیق کیږي. لکه پلټونکي خبریالي دي کې به پلټنه کیږي. خبریال به پلټنه کوي د چی په وړاندې د بې عدالتۍ او فساد غلا او ورته پیښو په اړه. دی چې کله د دغه پیښو په اړه پلټنه وکړي، بیا دا یې د رسنیو څخه خپروي. همدغه د فساد په وړاندې، بې عدالتۍ په وړاندې، غلا په وړاندې او همدغه شانتې نورو ورته پیښو په وړاندې چې په یوه اداره کې رشوت اخیستل شوی، یو ځای کې فساد شوی، په یو ځای کې مسؤلیت سم نه ترسره کیږي، د همدغه شان ټولو پیښو په اړه خبریال چی کوي؟ پلټنه کوي یا تحقیق کوي؟ تحقیق یا پلټنه کوي. دغه پلټنه او تحقیق وروسته دا د رسنیو له لارې خپروي چې د چی مخه نیول کیږي. بې عدالتۍ او فساد غلا او ورته نورو پیښو مخه نیول کیږي. دغه په تحقیقي خبریالي ده چې د دغه ډېر فساد، بې عدالتۍ، غلا د دې شیانو مخه نیسي. نو څومره یوه بنسټیزه دنده شوله، څومره یوه مهمه دنده شوله په ژورنالیزم کې. ژورنالیستان ته زیاته پکار ده چې په دغه برخه کې ډېر کار وکړي، ځکه چې دوی د ټولنې مسؤلین په دغه برخه کې ګڼل کیږي. په دغه خبریالۍ کې هغه شی خپاره کیږي که نه چې ولس ترې هیڅ خبر نه وي، د ولس له سترګو پټ وي. دا هغه رازونه چې د پردې تر شا پټ وي، هیڅوک هم نه پوهیږي. په دغه خبریالۍ کې داسې یو څه خپرېږي چې یوازې خبریال پرې پوهیږي. خبریال پلټنه وکړي، پوه شي. دا چې کله خبره کې د ولس ته ډېر عجیب وي چې داسې یو کار او ترسره کېدل، ځکه چې دې نه وړاندې چې تر څو خپاره شوي نه، دغه مسایل ټول د ولس له سترګو پټ وي، د پردې تر شا دغه مسایل ترسره کیږي. تحقیقي خبریالۍ د پټو رازونو څخه پرده پورته کوي. تحقیقي خبریالۍ چې کوي، د پټو رازونو څخه پرده پورته کوي. دا د دلته مې لیکلي هم دي. تحقیقي خبریالۍ د پټو رازونو څخه چې کوي، پرده پورته کوي. دا خبریالۍ د کله د جوس په لور مسایل څېړي. خبریال یوازې خبرېږي چې دغسې چېرته بې عدالتي روانه ده. دا کل کې داسې خبر شو، یوازې موضوع یې واخیسته، له دننه وروسته بیا دا پلټنه پیلوي، ریسرچ کوي، میاشتې میاشتې وخت په دې باندې مصرفوي چې د موضوع جوس ته ښکته شي، مرجو تر ژورو وڅېړي. موضوع چې کله تر ژورو وڅېړي، بیا یې وروسته خپروي. په تحقیقي خبریالۍ کې پکار ده چې موضوع تر ژورو وڅېړل شي، ډېره وڅېړل شي، هیڅ برخه یې پرې نښودل شي، هیڅ برخه یې ګونګه پرې نښودل شي، هره برخه یې وڅېړل شي. د هرې برخې څېړلو نه وروسته بیا چی وشي، باید رپورټ یا هر شی چې خبریال چمتو کړي وي د رسنیو څخه یې چی کې خپاره کړي. د دې خبریالۍ کارونه ډېر ستونزمن دي. د دې خبریالۍ کارونه ځکه ستونزمن دي، موږ وویل چې بې عدالتۍ او فساد غلا پر وړاندې دوی چی کوي؟ مبارزه کوي، له دې نه پرده پورته کوي. یو څوک چې غلا کولی شي، بې عدالتي کولی شي، فساد کولی شي، د ده د لاس نه هر کار هم کېدلی شي. ته چې د خبریال په توګه د یو فسادګر په وړاندې رپورټ جوړوې، کار کوې، نو ژوند به دې هم خطر سره مخ کیږي، کورنۍ به دې هم خطر سره مخ کیږي، هر څه به دې خطر سره مخ کیږي، دنده به دې هم په خطر سره مخ کیږي. خو د دې ټولو کارونو سره مبارزه د خبریال لپاره پکار ده. خبریال چې دغه خبریالۍ ته راځي، باید دغه ټول مسایل په پام کې ونیسي چې دلته یې کورنۍ ته خطر شته، دلته یې ژوند ته خطر شته، دلته یې دندې ته خطر شته. دا ټول خطرونه به مني، بیا به مبارزه کوي. ځکه د بې عدالتۍ او فساد او غلا په وړاندې رپورټ جوړول، دغه څوک چې فساد، بې عدالتۍ، غلا کوي، د ده د لاس هر کار کېدلی شي. نو خبریال ته پکار ده چې په دغه برخو کې ډېر متوجه اوسي او دغه کارونه چې دي دغه تحقیقي خبریالۍ ډېر ستونزمن دي. خو خبریال ته پکار ده چې مبارزه وکړي او ډېر په دقت سره دغه خبریالۍ کې مخ پر وړاندې لاړ شي. نوي خبریالان لومړیو کې دغه خبریالۍ کې ډېرې ستونزې لري، ځکه چې تحقیقي خبریالۍ ته نوي خبریالان چې کله راشي، نو دوی چې د بې عدالتۍ په وړاندې یو رپورټ جوړوي او د داسې ستونزو سره مخ شي، لکه کورنۍ ته یې اختار ورکړل شي، د ده اختار ورکړل شي، د دندې پرېښودلو اختار ورکړل شي، نو حتماً ستونزمن به وي ورته. په ځینې وخت کې دغه خبریالان چې دي، بیا مبارزه هم پرېږدي. خو نه، داسې نه ده پکار.
خبريالان باید وګوري که په دغه برخه کې کار کولی شي دغه ټول خطرونه منلی شي او لومړی د ټول مسایل ومګوري بیا دې راشي تحقیق خبریالې دې وکړي که نه یې شي کولی بل هغه برخه چې دی پکې وړتیا لري هغه ته دې ولاړ شي د تحقیق خبریالۍ څخه دې چی شي بېغامه کښېني ځکه تحقیق خبریالې کې موږ وویله چې یو څوک بېعدالتي کوي فساد کوي غلا کوي او ته یې په وړاندې مبارزه کوي او ته غواړې چې دغه غلاوې فساد یې ټولو خلکو ته وښایي نو حتمان به ستا په وړاندې هغه هم څه غبرګون ښایي نو د دې ته برخه کې پکار ده چې لومړی د مسایل وکتل چې بیا ورته خبریالان چی وشي راشي د تحقیقي خبریالۍ مفهوم وایو چې تحقیقي خبریالۍ مفهوم چی دی په انګلیسي ژبه کې دې ته چی وایي ریسرچ وایي په عربي ژبه کې ورته تحقیق وایي او په فرانسوي ژبه کې ورته انکیوټ وایي ښه د تحقیقي خبریالۍ مفهوم همدا دی چې په دغه برخه کې د تحقیق ترسره کیږي پلټنه ترسره کیږي مسایل د کل نه د جوس په لور باندې د چی کیږي څیړل کیږي هغه څه څیړل کیږي چې د ولس له سترګو پټ وي پټ رازونه وي پټ رازونه پکې راسپړل کیږي داسې یو څه خپرېږي چې له دې څخه څوک نه وي خبر فسادګر پکې پیشا کیږي غلاوې پکې پیشا کیږي نور هغه مسایل چې د ولس په ګټه نه وي د ولس په تاوان وي او د ولس له سترګو پټ چی کیږي ترسره کیږي دغه پټ موضوعات چې د ولس او د خلکو له سترګو پټ ترسره کیږي دا خلکو ته ښکاره کول بل په دې خبریالۍ کې خبریال په میاشتو میاشتو چی کوي تحقیق کوي د میاشتو میاشتو تحقیق وروسته دغه پټ مسایل رازونو ته رسیږي او بیا یې د ثبوتونو سره داسې وړاندې کوي چې د ده په دغه ترلاسه شوي او د ده په تحقیق باندې هر سړی باور وکړي دغه خبریال چې تحقیق کوي د دې لپاره کوي چې اسناد او ثبوتونه ترلاسه کړي تر څو خلکو ته په قناعت ورکړي چې دغه رښتیا هم دلته فساد شوی دی غلا شوی ده نورې ورته پیښې مسایل چې دي رامنځته شوي دي د تحقیقي خبریالۍ موضوع چې ده د تحقیقي خبریالۍ موضوعات اکثره اقتصادي ټولنیز او سیاسي بڼې لري لکه بیا په ده کې بیا موږ مخکې هم وویل چې بېعدالتي فساد غلا او رشوت اخیستل او داسې نور ورته موضوعات چی دي پکې څیړل کیږي یو قاضي رشوت اخلي خبریال خبرېږي چې یو ځای کې قاضي رشوت اخلي په همدغې موضوع په وړاندې خبریال پلټنه شروع کوي د میاشتو میاشتو یا د هفتو ورځو پلټنې وروسته په هر څومره وخت کې چې دی بریالی شي د دغه پلټنې وروسته بیا چی کوي د اسناد ثبوتونه هر شی ترلاسه کوي د ژورنالیستیک یو ژانر ته یې اچوي او بیا یې خپروي تر څو خلکو ته تر سترګو دغه ورسوي چې دلته فساد یا چی دی روان دی د خبریال په وس کې دا نشته دی چې یو څوک دې په سزا ورسوي یا یو څوک ته دې چې سزا ورکړي یا یو څوک د جرم په مقابل کې د دوی ته سزا ورکړي خو دای کولی شي چې له همدغې ټولو مسایلو خلک خبر کړي دغه یې په وس او توان کې دي چې خلک چی کړي خبرې کړي خبر کړي د تحقیقي خبریالۍ موخه چی ده د تحقیقي خبریالۍ موخه دلته مې لیکلي دي چې د پیښو ژور څیړل دي د هرې پیښې خبریال ته خبریږي چې فساد کیږي بېعدالتي کیږي غلا کیږي د همدغه شان نورو ورته پیښو د ژور څیړل او د دې ټول تر ژورو معلومات ترلاسه کول د دې هره برخه ځانته څیړل په میاشتو دغه برخې څیړل دغه د تحقیق خبریالۍ موخه ده تحقیق خبریالۍ اساسي موخه څیړل دي چې خبریال چی وکړي پلټنه وکړي دغه نور ژورنالیستان چې دي دوی خاص دغه پریزنټران په تلویزیون پر سکرین هره ورځ راځي ټول هیوادوالې پیژني خو تر ډیره تحقیقي خبریالان ناپیژانده کسان وي او ډیرې څوک نه پیژني ځکه دوی اکثره په چی باندې مصروف وي تحقیق باندې مصروف وي دوی دومره د سکرین پر مخ نه راځي لکه څومره چې په تحقیق مصروف وي دوی یوه میاشت دوه میاشت تحقیق وکړي خو بیا دغه د دوه میاشتو یوې میاشت تحقیق په درې دقو کې خلکو ته چیږي وړاندې کړي درې دقو کې دا خپله شل ثانیې دیر ثانیې د تلویزیون پر سکرین ناشي نور نه راځي نو ځکه دغه تحقیق خبریالان چې دي دغه پلټونکي خبریالان دا د زیاتره مشهورو هم نه وي څوک یې پیژني نو ځکه دوی تر ډیره په تحقیق مصروف وي او ژورنالیزم هم دا وایي چې تحقیق خبریالۍ موخه دا ده چې دا د خبریالان دي پکې په تحقیق مصروف شي او هره برخه دې د یوې پیښې چی وکړي وڅېړي د تحقیقي خبریالۍ اهمیت د تحقیق خبریالۍ اهمیت خورا زیات دی بیا په پرمختللو ټولنه کې داسې یوه ټولنه چې د پرمختګ په حال کې وي دلته تحقیق خبریالۍ خورا زیات اهمیت لري دلته
ټول خلک دې ته متوجه وي چې خبریالان شتون لري، تحقیق خبریالان شتون لري او ډار ویره لري، بیا نشي کولی چې فساد وکړي. که چیرې تحقیق خبریالي په یو ځای کې شتون ونه لري نو هر سړی د زړه له اخلاصه فساد کوي، خیانت کوي، رشوت اخلي، رشوت ورکوي. خو که چیرته تحقیق خبریالۍ په یوه پرمختللې ټولنه کې شتون ولري نو بیا دغه خلک ډارېږي، تحقیق نه، البته رشوت نه اخلي، فساد نه کوي، بې عدالتي نه کوي او نورې ورته دغه شانتې کارونه چې د ټولنې په درد نه خوري، د ټولنې په زیان دي، دا دوی نه ترسره کوي، ځکه دوی پوهېږي چې تحقیق خبریالان شتون لري. او د تحقیق خبریالۍ اهمیت هم همدلته دی چې په د غلا او چور چپاول همدارنګه د بې عدالتیو د ټولو مخه چی کوي نیسي. ګرانو زده کوونکو، نن مو تحقیق خبریالۍ باندې خبرې وکړې. وم ویل چې تحقیق خبریالۍ بې عدالتیو، فساد، غلا او ورته پیښو مخه نیسي، د پټو رازونو څخه پرده پورته کوي، د کل نه د جز په لور مسایل څېړي. کارونه یې ستونزمن وي، ځکه ستونزمن چې په دغه برخه کې کوم خبریالان کار کوي دوی ته خورا زیات خنډونه چی شتون لري. نوي خبریالان چې دې برخې ته کله راشي دوی لومړی کې ډېر خورا زیات ستونزو سره مخ وي. د تحقیقي خبریالۍ مفهوم دا دی چې انګلیسي ژبه کې ورته ریسرچ وایي، عربي ژبه کې ورته تحقیق وایي، فرانسوي کې ورته انکیوټ وایي، او دا خبریالۍ لکه مخکې چې مو وویله پټو رازونو سره چی کوي، پرده پورته کوي. د تحقیق خبریالۍ موضوع اقتصادي، ټولنیز، سیاسي او نورې بڼې لري او همدارنګه اصلي او اساسي موخه یې د بې عدالتیو، فساد، غلا، چور چپاول، د رشوت او دا شان نور مسایل نه پرده پورته کول دی. تحقیق خبریالۍ موخه دا ده چې مسایل ډېر ژور چی وکړي، وڅېړي، بل مو د تحقیق خبریالۍ په اهمیت باندې خبرې وکړي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ درس همدومره و، تر بیا ښې چلئ.